كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. دویم قانون بیان ہے ارچی ار کله چې مسله قتل د نږدې شو نو دا وجلې شوی چې نه کنه د وجلو نه مخکې به وصیت کوي حاله که زه واسه مړ کېږم زما څه پیسې دي څه ځمکه ده دای وصیت به کوي. دې ته وایي قانون ثانی د تقسیم الاموال بالقانون الشرعی. تقسیم د مالونو دے پا قانون شرعی سرا فرض کرے شوے دے پا تاسو باندے کلچی نیز دیشی یو تن ساسو تمر حضرہ ممانا ایک قروبا پرونی درس کی منگوی لیو خواہ نیز دیشی زکا چی کل راشی نو بیا وصیت نکی کرے. یا دویم تفسیر دائے فرض کرے شوئے دے پتا سباندے کلچ راشی یو تن ساسو دال موت و اسباب دمر مرگ نمراد اسباب دمر دتا پتا لگی چی دی بیمارے نباز زمڑ کے گم ان ترک خیرہ کچری دا پریخی سمال مال مال پریخی دولت پریخی جسی شے فرض دے الوسیہ فرض کرے شوئے دے بدا سمانے الوسیہ تو وسیعت گول الوسیہ تو دا نائب فائل ہوئی خوا وسیعت پدوانے فرض دے دا وسیعت بدا چاہ پبارک گئی للوالدین والاقربین دا مورو پلار پبارک دا قبلوانو پبارک بالمعروف موافق دا شریعت حقا للمتقین دا وصیت لازم دے پٹول مومنانو متقین نہ مراد دا مومنان خود دا مومن صفت بد تقوائی زکی راوت دا عمر کی صفت ہے پلوان و بارہ کی وہ وصیت کے مور و پلار پہ بارہ کی وکے دا یو تفسیر شپر آیت کے خان د دې توجیه بنا باندې دا آیت بیا منسوخ دی. څنګه منسوخ دی؟ ځکه احادیثو کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فلا وصیت الوارث د وارث لپاره وصیت نشته. دې ته نسخ القرآن بالسنه وایي نسخ د قرآن کریم په سنت سره زکر دا مور و پلار دا پارا حق بیان شوئے دے خپلوانو دا پارا حقوق بیان شوئے دے دا وصیت فیدہ صدر گیا دا وصیت فیدہ ہو آغاز ہے کہ جکل حقوق نہیں بیان شوئے دا سڑے وصیت ہوتی دا مور خپل حق دے دا پلار خپل حق دے دا زامن خپل دے دا لوریان خپل دے دا پدے اعتبار سر دا آیت منسوخ شو کہتا وصیت کیوں کنکے وہ تب مرشی نستا میراث کی بدلوی حصہ خا وصیت حق پاتے نشو نو دے آیت تب منسوخ الایت وئی. دویم تفسیر بدے کے دارے چکل آیت منسوخ نہیں ہاں مانا ہو رہا فرض کرے شوئے نے بتا سو مانے کلے چنیز دیشی ہو تن سال تمہارا ان ترک خیرن خیرن نمراد بدل دے دین والے خیر الوصیت نمراد بدل دے نصیحت والے آغا وصیت مانا بنی خیر خواہی یو تن ساس زمر کا حاضر شین دے وصیشے کی دے وصیت کی دے دین خیرن نمراد دے دین وصیت بکی د مور او پلار بارہ کے بم گئی د خپلوانو بارہ کے بم گئی
لکه سرنګ وصیت یعقوب علیہ السلام کړو کنه ما تعبدون من بعد چا عبادت بکره. نو د دې توجیه په اعتبار سره بیا آیت منسوخ نه دی ښه دو توجیهات شو. درم توجیه وره ښه چې للوالدین نه مراد دلته هغه مور او پلار دي چې کافران او د کافرانو د مور او پلار د زی په مال کې حصه نشته ځکه دا کفر چې دی که نه دا معنی د میراث دی. احادیثو کی ذکر دی کافر سڑے دا مسلمان نہ میراث نہ شوڑے اگر کمور اپلار ولی دی نو زویل پکار دی چی دا مور اپلار خواسم دا میراث نہ محروم دی و سنا سا خیر دے دا دنیا سا خیگڑے ور سرو کا سا وصیتو کے یہ اللہ کی پیسے ور کے خیر دے. نو پدے اعتبار سرم آیت بیا منسوخ نہ دیکھا نو دو توجیحات سرا آیت منسوخ نہ دے او پڑمبی توجیح سر بیا منسوخ دے. فمن بدلہ بانما سمعا چاچے بدل کو دا وصیت بس دائن چاورے دلے دے دا وصیت فإنما اثمہ علی الذین یبدلونا یقیناً گناہ دے وصیت پائے کسان وچ بدلے دا وصیت لرن پدہو گناہ نشتے بیا وصیت خو بیا اوریدون کو بدل کرے دے دے غریب خو وفات شو دد وفات نہ بعد ترے را پاسے رو رے را پاسے دے پدی وصیت کی تبدیلی را وستا جی زمنا دا خور او لور میراث وچار واسطے پختن ہو گیا نا غریب خو وصیت صحیح کرے دے خا چی دامی دا لور کی صدا دامی دا ترور ہے صدا او دوی را پاسے جننا لور او خور ہو دا بل کور خلق دی خواہ نو گناہ وے پاغا نہیں خواہ پختانہ دا کسی نہ منی دا بیت اللہ نہ طواف کول منی پارفات باندے ادرے دل منی صفا و مروہ باندے ادرے دل منی خود دا لور او خور میراث نہ منی خود دا دل لوی عظیم ظلم دے خواہ اللہ بدی سڑی سارا پا آخرت کی جھگڑا کئی خواہ چتا والے ظلم کرے دیکھا پختنوں کی بدا سے کم پختہ نہیں تھا چاہے وہ خوشحالے سر دلور ہو اور خق ور گئی باقی اکثر پدی کے مبتلا تھی لوی ظلم دے لوی اوسل کے عذاب دلہ تھا دعوتم دے بولے داخور ساد پلان لور نو سو سچلو پلری کو تلاڑا نور کی خور اول اللہ حصہ اکثر پکورن کی زنانہ بے ودی پاتشی اولی پاتشی دی وہی زبا زمان نہ حق والی نو آغا سے کف والا پیدا کی گی نا ددغن دے زمک والا پیدا کی گی نا نلور و خور پکور کی زڑا کی خوا دا سے سڑیلے میں ولی ورکم جمان میراس باری خوا نا لوی ظلم روان دے ولی داد آئی حق دے ولی ورکے بے نسو گناہ بے بچائی سوک چدا وصیت بدلے ان اللہ سمیع العلیم یقیناً اللہ اوریدن کے دے اوپو دے فمن خاف من موسى جنفا او اثما فاصلح بینہم فلا اثم علیہ ان اللہ غفور رحیم سوک چو ویرے دو دیو وصیت کو ان کی نا جنفن دا طرف دارے او اثمن یا دا گناہ بعضی وصیت کو ان کی دا سی چی طرف داری کئی خواہ پکٹ کے دا مرک پا حال پرو تی خوبیام دے دلور او در خور حصہ نمانی خواہ طرف داری کئی وصیتنوں کی تبدیلی راوئی نہ لائے سوچے ہوئے ارے دو دا وصیت کو ان کی نہ جنفن دا طرف نہ رہے خواہ فضل تا پمانا دا عالم سرا چاہتا چھ پتہ ہو لگی دا چالے کا دی وصیت کو ان کی طرف داری کری دا آئیس من یاد گناہ
دد د مرگ نه بعد خپلوان را پاسي فاصله بینهم هم دوی اصلاح کي په منځای کې نو فلا اثم علیه بیا نشته د ګناه په ده باندې دغه وصیت کې که چا تبدیلی راوسته بیا پې ګناه نشته ځکه دې وصیت کوونکي د ظلم وصیت کړی و که نه نو د ظلم په وصیت باندې به عمل نه کوې ګورې ښه یو سړی دلته کې مړ شي او ما کراچی کې خخ کې بیا خلک وی مړه د وصیت کړی دا وصیت د ظلم وصیت و دې وصیت باندې به عمل نه کېږي یو سړی دلته مړ شي اکثر افغانان وروڼه مړی به هلته یو سي ښه دې وصیت باندې به عمل نه کوې دا د ظلم وصیت دی یو سړی په سعودي کې مړ شي رابې ولي ښه د ظلم په وصیت باندې به عمل نه کوې پای که که چا تبدیلی راوسته ګناه پې نشته ان الله غفور رحیم یقینا الله بخشش کوونکی رحم کوونکی دی یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون درم قانون بیانای د تنفیذ د نظام د پاره چای ته قانون د روجو وای خا معاشره بسنګ خگی معاشره بالا خگی چې په معاشره کې پاک دا منی راشي خواهش پرستی مات شي آئی د پار الله روزی مقرر کړي خا اے ایمان والا او فرض کړي شي دې پتا سمان روزی نیول سیام دا مصدر دې روزی نیول لکه څرنګه چې فرض کړي شي پای کسانو چې ستاسو نه مخکې وو لعلکم تتقون دې دپاره چې تاسو منه شئ د ګناهونو نه د ګناهونو نه د بچو دپاره لویه ذریعه روژې نیول دي ښه څوک چې روژې نیسي هغه د ګناه نه بند دي ځکه نبی سلم مستقل ہدایات کړی دي چې یا معاشره شباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج اور ڈل د ځوانانو څوک چې ساسو کی طاقت لري د مالی واده دی وکړي خان مالی طاقت یې نشته نو بیا دې پروجو اکتفا کوي خان او چې نه واده کوي نه روزی نیسي معاشره به گندی معاشره خو په دې پاکیږي کنه لعلکم تتقون منا دې لپاره چې تاسو بچ د ګناهونو نه دې ته تشبیح وی تشبیح څنګه چې په تاسو روزه فرض کړی شوې ده نو دارنګې ستاسو نه مخکې په خلکو هم فرض کړی شوې وه دې تشبیح کې دا مفسرینو آرا دي دا تشبیح په څه کې ده په عادت کې څنګه چې په تاسو باندې یو میاشت روزه فرض ده نو دارنګې یو میاشت روزه په هغې هم فرض وه تشبیح بل عدد یا باز ہوئی دید تشبیح پا کیفیت کے ہوئی سرنگ جو پتا سبان دے خوراک اس کا حرام دے نو دارنگی پاگویم خوراک اس کا حرام ہو درہم دائیں چرا تشبیح پا تاجیل الافطار کرا تلوار سر رو جمع تو او حادیثوں کی دلیل یاد فضائل ہم دکھا دا امت با ہمیشہ پخیری ما عجل الفطرہ تردے چھرو جماعت زر کئی خواہ نو دا دری تو جہاد پر آیت کے مفسرین کئی تشبیح پا عدد کی تشبیح پا کیفیت کی تشبیح پا تاجیل الافطار کی ایام اما دودا دائیو سو رزید شمار الکڑے شوے بیری دیمنا زګه په کال کې یو میاش په نسبت د یو لس میاش ته لګا ده یو لس میاش د خلکو کوجی وي نو معدودات په دغه معنا فمن کان منکم مریضا ولا سفر فعدة من ایام اخر
دے تا رخصت پویوس دے دیر شورزو کم دننا گئے او سڑے بیماری یا پا سفر باندی روانی شریعت دت دا رخصت ورکڑے دے چی دے دے رو جماعت کی خیر دے بیادی ہونی سی دا آسانی ہوگو رکھا دا سنوی چی خاما خانی سی بے آغا سو کی بتا سو کی بیمار یای مسسر پا سفر باندی روان علا راضی دا پار دا ارتفاع مسلسل پا سفر باندی دے روانی خان دا سنوی چی اش نگر ایت لڑشی او تبی چی زمان روجہ دا سفر کی مخا اسی بمنا کی خان مسلسل پا سفر روانی آغا سو کی بتا سو کی بیماری آئی مسلسل پا سفر باند روان فا افتر بشیعہ دے رو جماعت کی نو فالیہ عدت من ایام نوخر عبارت بولے گئے لازم دے پدبان شمار دا نور و رضو آغا عیساب بولے گئے چھ ماسور ہو جی پا بیمارے کے خوڑے لی دی پا سفر کے میں خوڑے لی دی نو بے اونی سکنا خوڑے دا یو مسئلہ دیا مسئلہ دادا واللزین آیوتیقونو حفیدت طعام مسکین ومن تطوع خیرا فهو خیر اللہ وان تصوم خیر لکم ان کنتم تعلمون آیت کلمی تکورے آگا کسان چاہی طاقت دری دروجی نیولو لازم دی بدبان فدیہ ورکول جا طعام دا مسکین دے فعلیہ فدیہ تو طعام مسکین لازم دی بدبان فدیہ ورکول دا فدیہ صدا طعام مسکین دا بدل دا فدیہ نشو آگا فدیہ صدا وی طعام مسکین چی خوراک ورکول دا مسکین دا دے فدیہ کی با پیسی میسی نورکے گو رہے خوا مولئی سے بڑتاوی دا یبی روجی سل لپے شکا اصل لپین توام و مسکین فمن تتو آخر انچاچ بوشال سر او کو یو کار فو خیر اللہ دا بغرائی دا پارا خوشال سر یو نیک کار کو خا وان تسمو خیر اللہ کم او کدارو جینی سے دا بغرائی ستا دا پارا کچھر تا سب ہوئے گئے آیت کلیمہ کی اشکال دے اشکال دا دے یو سڑے دے در روجی نیولو طاقت لری نو دے با بیا سنگ فدیہ ور کئی خوا مقصد بانے زان پویا گیا اللہ ویا کسان چاہی طاقت لری در روجی نیولو نو دے با فدیہ ور کئی خوراک دا مسکن تا نو داو صحیح ندا دے با طاقت لری نو سنگ فدیہ ور کئی یو جواب دے مفسرین دا کئی چھے دے آیت دے کلمت تعلق دے دے ابتدا دے اسلام سرا پہ ابتدا دے اسلام کی دا سیو کچا روجی نیولی ہو کچا فدیہ ورکو لکھا فدیہ با دے مورکو لشوا نا اللہ یا کسان چھے طاقت لری دے روجی نیولو فدیہ با ورکی چھا خوراک دے مسکن دے زکاو پاخرہ کے وئی کنا وانتا سومو خیر لکم موکو روجی نیسے نو دا بغر اصلاو دا پارا دا فتی پا نسبت بانے روجہ بیا خدا خا خیر دا کہ فدیم ورکوے نو ورکے روجہ منی سے خا خوکو روجہ نیسے نو دا غرہ دے دا یو توجیش را نو پدے توجیش را دا آیت بیا سدے منسوخ دے دا دے ابتدا دے اسلام سر دے تعلق ناسخ سدے رس براشی فمن شہد شہر فلیسم الد بیا حکم شو بیا دے روجی نیسی دویم توجی بدے گدا ہے چی دا آیت منسوخ ندے نو چی منسوخ ندے نو بیا وعلاللدین یتیقونا دے با جواب سی دے جواب وہ رکھا اللہ یا کسان چاہی طاقت لری ندل تک بل لام مقدر کی مانا والا اللہ یتیقونا
پائے کسان بانے چاہے طاقت نری درو جینے والو قرآن کریم کے ددے دو پار بے شمار مثالوں نے دی چلام الت کے مقدری اور سورہ عراف کے ممداراشی مانا طاقت نہ لری خا نہ چ طاقت دروجی نیول نہ لری ہو بس بھی بور کئی کا نا مراد ددی نہ بوڑھا بوڑھے شو خا مراد ددی نہ دائمی بیماران شو یو تفسیر پدے گدار دیم تفسیر پدے گدار اتوا کا یوتی کو دے تباب فال ہوئی اور پباب افعال کے حمزد سلب ماحذ دپا رہے سمانا آگ سان چاہی طاقت لری من طاقت نہ لری حمزہ بد سلب ماحذ دپا رہے او عرب جرے کن اتوا کا یوتی کو اغزے کے استعمال ہی کلچ دیوشیز دا طاقت اور دا برداشت نہ بہر شکا نشی کو لے غریبانان چروج سر دور سے نو دیو بس فدیہ ور کئی نو اللہ اقبل کوشش ہو کہ وان تصوم خیر لکم کبیام نویش نو دا بغور استاو دا پانا دا پا دویم توجی سر دویم جواب شو پا دویم توجی سر دویم جواب امام ابن تیمیہ کرے آوے والذین یؤتون پائے کسان مائیں چاہی طاقت لری دروجی نے والو بل روجی بمونی سی دے سرا سرا فدیت تو عام مسکین دے فدیم ور کے خوراک دے مسکین تا اور روجہ ہوئی ہونی والا ہو یو غریب تے یو مسکین تے درو جماعت مور کو نو فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ دادا مصداق کل کل دا سی کا نا روجی خپلم نسی جماعت کے طالبائی مسکین مسافر یا غل رو جماعت امور کی نو دا امام ابن تیمیہ دا توجی کرے دا واللذین یتیقون پائے کسانو چھ طاقت لری دا روجی نے والو روجہ بونی سی فدیہ تو عام و مسکین بد لازم دی جی فدیہ ور کے خوراک د مسکین د جرو جماعت دے اور بعد بھی پدی کے سر سائی تم اشارت دادری سلور جوابات شو شہر و رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدى للناس و بینات من الہدى والفرقان ار کرے جمک کے مسئلہ د صوم ذکر شوا اس دائی تعین ذکر کی دیتا عظمت شان ہوئی عظمت شان دروجی میاش در رمضان آغاز آچھ نازل کرے شو دے پائی کے قرآن کریم شورو دا قرآن کریم دا نزول پدی کی شو یا بازی ہوئی چھ دروہ محفوظ نا اسمان دا دنیا تا قرآن کریم ٹول پیوز نازل شو دے اور بیا داغذ نے لگ لگ دیر اشکال کی داد دے روجی میاش فضیلت شو جو قرآن کریم بنے گنا دل شے ہدل الناس جدا قرآن کریم ہدایت کو ان کے دا ٹول خل کو دپارا و بینات من الہدا احکارم احکامات دی دی دیر شوی دینونو من الہدا نہ مراد دمخینی کتابوں احکار احکامات دی اور قرآن کریم کے یو تفسیر بدے گدار من الہدا کارا کامات دی من الہدا دا کتب و سابقوں زکہ بار بار راضی مصدق لما معہ اور بازوئی من المبینات من الہدا کارا دلائلی دا ہدایت دا خبرنا اول فرقان دادویم صفت شو فرق را وسن گرے پمنز حق و باطل کے قرآن دل پار را گلے فمن شہد منکم الشہر فلیصم فمن شہدہ
څوک چې حاضر د ساسو نه د میاشت دا فل یسم هو د روزه ونیسي شهید سمانا څوک چې حاضر من کوم د ساسو نه الشهر شهر نه مراد دلته هلال او فل یسم هو کی ضمیر بیا د جهر دراجې نه منه ټوله میاشت د روزه نیسي دې ته په بلاغت کې سنت الاستخدام وایي چې د اسم ظاهر یو مانا او د ضمیر بل مانا نو مانا څوک چې حاضر د ساحه شهر هلال تا هلال لومبه ورځې د میاشتې وایي فل یسم هو دې روزه ونیسي بیا ټوله میاشت مسافر نه بیمار نه په سفر نه روان شهدا دل د پمانه د لیدلو سره باندې کې زکار سړی هم میاش نه نی کنه نو بیا او پار سړی باندې میاش دی دل لازم شي وړون به بیا څنګه یې نی شهدا دل د پمانه د حضور سره ومن کان مریض ولا سفر فعدة من ایام اخر هغه څوک چې وي بیمار یا مسلسل په سفر باندې روان درو جماعت کړه نو په دبانې شمار د نورو روزو دی مخکې مې دلته محذوفات رئیستي وو ښه مخکې آیت کې دلته ولیکې بیا هغه به دلته مراد یرید الله بکم الیسرا ولا یرید بکم الاسرا ولتکملوا العدة ولتکبروا الله علی ما هداکم ولعلکم تشکرون علل بیان ای در رخصتون و علل بیان ای چه دا رخصتون اللہ ولی کری دی دا بیماره پو صورت کی دا سفر پو صورت کی غواری اللہ تعالی پتاسو بادا سانتیان نغواری اللہ پتاسو سختیان اللہ سانی واری سختی نغواری زکاہو رخصتون ایم کری دی کنی بلدائے والے تکمل العدت دل پار جتا سے پورا کے شمار در روزو نی ولو والے تکبر اللہ علی ما ہداکم دل پار جتا سو لوی بیان ہے اللہ تعالی پائے طریقہ جتا سے خود نہ کرے والے تکبر اللہ علی ما ہدا دل اللہ لوی بیان ہے پاو طریقہ باندې جتا سے خود نہ کرے ولعلکم تشکرون او دې لپاره چې تاسو شکر ادا کړئ د نعمتونو لوی شکر دارې چې روزي ونیسه د قضا شوی روزي قضا راوړي سو الله بیان کړل سلور الله بیان کړل یرید الله بكم اليسرا ولا يريد بكم العسرا ومن كان مريضا ولا سفر سره ولګي ولتکمل العدت ولتکبر الله فعدت من ایام اخر سره ولګي ځکه مخکې دوه جملې بیان شوې نو هر یو خپل ځای سره بولګي غواړي الله تعالی په تاسو باندې آسانتي نه غواړي په تاسو سختي ځکه هی ویلي دي کنه چې ومن کان مریضا ولا سفر ولتکمل العدت ولتکبر الله نزکه ویلی دی فیدت من ایام اخر نور ماغ طریقه دا چه اللہ کم خودن تاست کرده دا کتاب و سنت و اذا سالک عبادی انی فینی قریب اجیبو دعوت الدائی دا دانی فلیستجیبو لی ولیومنو بی لعلهم یرشدون دیت ادخال الہی ہوئی ادخال الہی دی توئی ادخال الہی مسئلہ د روزو روانه ده الله تعالی په خپل خبره کوي او مقصد په دې کې نه ده چې دا روزه نیول چې دی کنه دا د الله تعالی ته د نزدېکت لوی ذریعہ ده ها ان شاء الله په موږ را روانه ده لوی ذریعہ ده ار کله چې تپوس کې ستانا عبادی زما بندگان انی زما مبارکه الله وی
ان بی کتان زما په بارہ کی زما بندگان تپوس کی نو فین قریب ز نزدې ما خان دا سے نہ وئی وئی ذات سال کئی باد انی فقل انی قریب فقلم نہ وئی فانی قریب وئی خان دا جواب اللہ کرے دے زلیر زیاد نزدیم اللہ وئی خان خدا نزدی والے دا اللہ تعالیٰ پہ اعتبار دا مدد سر دے کرے پہ اعتبار دا نصرت سر پہ اعتبار دا قبولیت دا دعا سر ذات پہ لحاظ نہ قرآن کریم نور آیتوں بم گورے کرا زڈیر نزدیم پہ اعتبار دا قبولیت سر او جی وہ دعوت دائیں ز قبل و مت دعوت دائت کن کے او جی وہ ز قبل و مت دعوت دائیں دعا د دعا کن کے اے دا دانی کل چ دے مان دعا والے دا پابندی نشنا کل جواڑی زے قبلوں دا جملہ دلیل دے دے خبر چ فین نے قریب نہ مراد دل دے ذات پہ لحاظ نہ دے دعا گانے قبلوں وہ دعا گانوں کے بھائی ادری خبر یاد ساتھی فل یس جی بولی دیری خبر ہے منی زماں زماں داخ کامات ہو استجابت دی گئی دائی اتباع دی گئی حکدا سے نہیں نظر دعا نہ قبلوں زماں احکامات دیو منی زماں دین دیو منی بیا دے مانا خیر دے اواڑی خود سے انہیں کی کیا نا داسی نشی کے رے چد اللہ دا دین تابے داری دے نہ کہیں دعوے اتباع دے نہ کہیں اور صرف وے چھ یا اللہ امریکہ تباہ کیا سنگ تباہ کیا دا کنڈ زوے ہوئے تو ہم سو گویا کرنا تو اوزان صحیح کیا کرنا بیا سوال کونو بیا بدے اللہ قبل ہی کھا دویم شرط دا دے والی امینو بھی آو پورے یقین دی کئی پما باندے دعا گانو کہا کہ بد اللہ بانی پورا اعتماد اس دا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چا اللہ ویلی دی زم دا انسان پا گمان باندے سنگ جی پما دا اللہ انسان گمانی ما غسکوں خوا پورا یقین دی کئی احادیث و گرا دی چی بندہ دی پا دعا کولو کہ اللہ سر پورا با شکی خوا چی اللہ ہم تبے قبلے زمانگ نور سکشتا نا دے دے یقین ہوئی لاللہم یرشدونا دے دا پارا جنی پا سملار روان شی دے نمارات قبولیت دا توبے دے نو قبولیت دا توبے دا دعا اجیب و دعوت دائی دا دانی اللہ تعالیٰ پار صورت کے پہل حال کے دعا قبلی خوش شرط دا دے چی دا دی پا شرائط تا پورے چی بیا آغا حادیثو کی ذکر دی خواہ جسنا گیڑا کہ با حلال مالی حرام بنائی خواہ او کو حرام مال دینو بیام نہ قبلی پا اوقات والاستجابہ کی بھئی خضوع و خضوع کی بھئی دیر شرائط دی آداب دا دعا کی او کچر پا حلال مال در کے نئی حرام مالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی رب عشا فن اکبر دیر کرت یو ببر سرے سڑے دیر کرت یو شلی دل جامو والا سڑے اللہ تعالیٰ تے لاسن اوچت کڑی مدد واڑی جڑا گانی کئی عاجزی کئی اللہ فرمائی مطعم حرام و مشرب حرام و ملبس حرام و غذی بالحرام فانا یستجاب لہ اللہ ستا پاجزے سے گئی ستا پشنے دلو جامو سے گئی ستا پجڑا سے گئی خوراک دے حرام دے اسکاک دے حرام دے کپڑا دے دا حرام دے نو اللہ سنگ دعا قبول کی اول خوب ازان پاکے کنا اگت باس دے پدے باپ کے خواہ اوہل لکم لیلت سیام رفض و الان سائکم ہن لباس لکم وان تم لباس لہن دیتا حکم دلیل و نہار ہوئی
ځکه مسله د روزي شروع وه. ابتدا د اسلام کې څرنګه چې د ورځې خوراک څکاک حرام دی روژه کې، څرنګه چې د ورځې د بیبیانو سره یو ځای والی حرام دی، نو دارنګه د شپې به هم د بیبیانو سره یو ځای والی حرام. ابتدا د اسلام الله تعالی پای کی تخفیف راوست، آسانتیا راوست. اللہ فرمائے احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم، حلال کړی شوی دی ستاسو د پاره پشپ د روزو کې یو ځای والی خپلو بیبیانو سره. رفث معنی یو ځای والی، دا کنایه د جماع نه، دا دلیل دی چې د مخکې نه دا حرام ځکه اوحل وی. دا ولهن لباس لکم وانتم لباس لهن، دا زنانا لباس دی ستاسو د پاره او تاسو جامه یې د هغې د پاره، تاسو د هغې د پاره جامه یې، هغې ستاسو د پاره جامه دي. د زنانو تشبیه د لباس سره ورکړې ده، لکه څرنګه چې یو انسان په خپلو کپڑو کې پټي، نو داسې واده شوی سړی چې دی که نه په دې خپل واده باندې د هر قسمه ګناهونو نه پټي، ځکه تشبیه د دې سره ورکړې لباس سره. دیکھ نور وجوهات هم شته، خو په دې یو وجه به اکتفا وکړه. عالم الله کنتم تختانون انفسکم، عالم الله انکم کنتم تختانون انفسکم، پتہ والله تعالی تا یقینا تاسو به خیانت کیا چھوے بل زانونا. اللہ تا پتہ وا چدا کار ہوڑے گران. او بعد مفسرین بیا لیکلیم دی چیزین صحابونا اجتہاد سر دا غلطی شی ہوا، اللہ وی تا ہڈیر گران کار دیکھا. دی وجنا فتاب علیکم، اللہ تعالی سن تیارا وست پتا سو باندے. او کم کار چی ساسو نشوے دے نو وافان کم مافی اکڑتا سو تا، بس دار سماف شو. نو فلانا باشرو ہننا وستا سو مباشرت گوے دی زنانو سران، وَبْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ، اولټوې هغه اولاد چې لیکلي دي تاسو الله تعالی په تقدیر کې. یوازې خواهش پرستی به نه، مقصد په ودونو کې، مقصد په نکاحونو کې دا اولاد پیدایش به وي. اولټوې هغه اولاد چې الله تاسو لیکلي دي په تقدیر کې، او دغه اولاد چې کله پیدا شي او دی د دین په جامه کې لوی شي، نو که ته وفات شي نو دا به ستا د پاره لوی او کس وي. مقصد په دې کې دا دی. او که نفس خواهش پرستی وه نو بیا به دا نکاحونه نه وي، د عامو حیواناتو زناورو په شان به انسانانو هم خواهش پوره کولی. بس څه فایده په دې کې وه؟ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. خوراک کوي اسکاک کوي تر دې چې ښکار شي تاوتا تار سپین، من الخیط الاسودی د تار تور نه، من الفجر د سبانه، من الفجر دا بیان د ما قبل دی. خوراک او اسکاک کوي د شپې بند نه دی. ابتدا د اسلام کې چې به دیرو جماعت ہے اوکو، بس بیا به خوراک بند شو، د شپې به بیا خوراک هم نشو کولی. الله یې اوسې کوي تر دې چې ښکار شي تاو د تار سپین د تار تور د سبانا. دا من الفجر ولې وایي؟ دې ته بیان وایي. بعض صحابه کرام لکه احادیثو کې دا راځي، امام بخاری دا حدیث راوړی، عدی ابن حاتم د یو دو تارونه پیدا کړل، یو سپین تارو بل تور تارو، د بالغ لاندې کې خودل، او دې ته به قتل او خوراک سکاک به کولو.
تر دې پورې چې دی د تور او د سپین تار په مین کې فرق وکړي دونه رڼا بر وختا هلکه پته ولګېدا چې دا تار تور دی او دا سپین دی بس خوراک بند کړه. الله وی نا من الفجر دا تارونه نه یادې من الفجر من سبانا. بعض نور صحابو دا کار کړو. نبی سلام خبر شو. نبی سلام فرمائی انما هو سواد اللیل و بیاض النهار. د دین آغا تارونه نه دی مراد گره. د دین مراد داده سواد اللیل تیار د شپې او رڼا د ورځې. د ورځې آغا رڼا ولگی تیارې مرې په زوال شي دغې ته وایي خیت الابجد و اسود. نو دې ته تفسیر د قرآن کریم وی بلا حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. دا قرآن کریم تفسیر پا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث ہو. نو کدا بیان پیغمبر پاک نوے کڑے نو آر چاپا دلتا ظاہری مانا رستا. نو حدیث دا رسول اللہ علیہ وسلم دا قرآن کریم دا پار شرح دا. سم آتی موسی آمال اللہ نو بیا پورا کر بجنی وال درش پہ پورے سار نو درش پہ پورے. دل دبیا اوګه د اختلاف دے نو فقها غایب مغایب کې داخله نو کنه دا اوګه د اختلاف دے. نو څوګوي چې غایب د مغایب د جنس نه نو بیا داخله نه دا. څوګوي چې د جنس نه نه نو بیا داخله دا. او څوک برعکس خبره کوي. نو ثم اتم صيام الليل بیا پورا کې روزه نیول درش به پوره. نو دل دا غایه دا مغایه دا جنس نه نه دا کنه. ځکه دا روژه چې دا کنه دا د شپې د جنس نه نه دا. روژه جدا شه دی شپه جدا شه دی. نو مانا شپه په روژه کې داخله نه دا. ځکه غایه دا مغایه دا جنس نه نه دا. نو دې وجه نه چې څنګه شپه راشي بس روژه و ماته کی. او چې کله غایه دا مغایه دا جنس نه ای بیا په کې داخله ای. لیکن قرآن کریم کے اللہ وی وَمْسَوْ بِرُوسِكُمْ وَارْجُلُكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ. إِلَى الْكَعْبَيْنِ دا کعبین دا ارجل من دخبی حصہ دا کنا. دے وجن دا گیٹے وینزل دا فرض دی تا تے خارج ندی. ای غاید مغاید جنس ندا. او دل دا کہ غاید مغاید جنس ندا نشپ پا کی داخل ندا. ولا تباشرهن وانتم عاكفون في المساجد. تاسو یو زواله مکه دې زنانو سره په داسې حال کې چې تاسو اعتکاف کوونکي په جمعاتونو کې د اعتکاف په دوران کې د بیبیانو سره مباشرت کول دا اعتکاف خراب وي اعتکاف باطل وي. او دا هم ثابت شو چې اعتکافونه دا په کورونو کې نه کیږي. بای زنانا کورونو کی اعتکاف کئی خواہ او بیا اختر کی یوم اللہ مبارک ایم ورکی لئی کماحت کی اختری اعتکاف چی دے داد جمعہ سیز دے. دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی داغا بیبیانم پا جمعاتونو کی اعتکافات کڑی دی. ننم اکثر زیونو کی پا جمعاتونو کی دا زنانو دا پار دا اعتکاف جدا زیونو کی او چی نئی نو بس بکورونو کی نکی گی خواہ مساجد ویلے. فقہا و محدثینو مفسرینو پدی مسئلہ باندے مستقل باسو نکڑی دکا اور دائی ویلے دی پکورنو کے اعتکاب دائیو بدی عمل دے. بیادل تا مساجد عام دے ہر جماعت چال تا بیا پینزا وقت منز او دا جمعی منز کی گن حل تا اعتکاب کی جامع مسجد چورتا ہوئی. او چې کپم مسجد کې د جمعې مونږ نه کېږي نای کې اعتکاف نه کېږي بس دا په کې شرط دی. باقی دا خبره چې اعتکاف صرف مسجد حرام کې مسجد اقصی کې مسجد نبوی پورې خاص دی دا خو د بعض علما رایه ده. صرف تحقیق دا دی چې هر جماعت کې تلک حدود الله فلا تقربوها. دا قوانین د الله تعالی دین ومن ذکیږي دې قوانین د خیانت کولو
خیانت بنا کوئے دی قوانینو کی دا خود اللہ پولی دیکھا تجاوز بم نہ کرے کذالک یبین اللہ آیات للناس لعلہم یتقون دارنگے بیان ہے اللہ تعالی خپل احکامات د پاره د فیدی د خلق او د پاره چې د خلق منشي د گناونو نه آیات ہی سمانا خپل احکامات اعتکاف یو لوی حکم دی روزہ نیول یو لوی حکم دی ذکر آیات ہی ہوئی للناس دا فیدی دخل کو دا پار ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل وطلوا بها الى الحکام لتاکلوا فریقا من اموال الناس بالاسم وانتم تعلمون دا سلورم قانون بیانی دا پار دا نظام جوڑا ولو چاہی توی نہی دا رشوتنا رشوتنا ختم کے خواہ نظام پا میرٹ باندھ روان کے پا قابلیت باندھ روان کے نظام حال جڑی کنا مخر اقبل مالو نہ بقبل میں انس کی پا ناروا طریقہ باطل کے معنی دا رشوت دا رشوت بدے کے داخل دے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الراشی والمرتشی کلاہما فی النار اغسطن کے ورکون کے دوان پور کی وَتُلْنَ بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ مَوْلَانْ دِكَوِي دَا مَالُونَ حَاكِمَانُ تَا دَا وَلَا تَعْقُلُوا لَانْ دِلِ مَنَا وَلَا تَعْقُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَلَا تَدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ حَاكِمَانُ تَا وَلَانْ دِكَوِي مَا خَبَلُوا كِي مَسَلَ حَلْ كِي وَلَا لِتَعْقُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ دے دا پارا چتا سوخ رہے یو حصہ دا مالونو دا خلقو نبا گنا یو حصہ و بیا خورے خوا جرگی دا خبر اس پارا لا حاکمانو دا خبر لانا ساہو مقصد پدے گدا آئے چیز پنا حقیم خوراش پدے رشوت سرا حاکمانو لا قاضیانو لا دا جرگی مشرانو لا سور کا طالب و فیصلو داوی کا نماش رکھ چھ خب ہوئے گی نو ولی دسی گئے لِتَعْقُلُ فَرِيقًا مِنَ اَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ دِدَ پَارَ جِتَا سَوْخْرَ یو حِسَا دَ مَالُونُ دَ خَلْقُ نَبَّقُنَا وَانْتُمْ تَعْلَمُنَ وَحَالْدَائِ جِتَا سَوْخْرَ گئے تاکہ دِدَ پَارَ رَوْلُو چھ کلکل یو سڑے دَ جَحَلْ دَ وَجِ نا پویتیاں دَ وہ چی پتہ یا دائی باوجود ہم دے دے کار کئی نو پدے کے گناہ دا